بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورځ پوښتنه کړې ده، وایي زه په عمان کې اوسېږم، مسافر یم، ډېر وخت کور ته هم نه یم تللی. نو اوس زه صاحب کار ته وایم چې ماته اجازه راکړه، هغه اجازه نه راکوي. که اجازه رانه کړي زه کور ته ولاړ شم، ماته جایز دي که جایز نه دي؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې محترم ورور، ته حر یې، آزاد یې، دی پر تا باندې پابندي نه لري، ته په خپله خوښه کولی شې چې کور ته ولاړ شې. البته چې تا په کومو ورځو کې سفر کړی وي د هغو ورځو د تنخوا حق نه لري. دغه ته ورته مسله د جمعې په لمانځه کې په تاوای هندیې په اول جل صفحه 144 کې را نقل کړې ده چې یو سړی که چیرې د جمعې لمانځه ته ځي هغه سرخیل اجازه نه ورکوي، نه وایي که د جمعې لمونځ نږدې وي دی دې ولاړ شي، هغه سرخیل د دې تنخوا د کاټولو حق نه ورباندې لري، نه دې ځینې کاټي. او که لیرې وو دی د جمعې لمانځه ته ولاړی، د تنخوا حق لري چې ځینې کاټي کړي. نو دغه سرخیل ستا څخه د تنخوا د کاټولو حق لري خو د منع کولو حق نه در څخه لري. فتاوای هندیه جل اول صفحه 144. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.